The Kabul News ground dun ko salam pravalit kharagwas The bandiano masala uras po uras kadki chanakiye sarur zar uspak sa bandian khoshul da sarur zar uspak sa kasan aga kasan dich jagra ki niur shu talib bandian di lekin sarur sa bandiano bara ke kala hukumat wo che haq labd pa khatir ban nukhsh kiye کله وی چې نه بهرنیان مخالفت کوي وزیر خارجه ویل چې بهرنیان مخالفت کوي بل اخر اشرف غنی اعلان کړل چې نو زبا لوی جرګې ته مراجعه وکم چې لوی جرګې په دې اړه څه فیصله کوي اوس لوی جرګې چې کله اعلان شول معلومیږي چې لوی جرګې کې یوازې د بندیانو مسله نه ده بلکې یو سلسله نور مسایل هم په دې کې مطرح کیږي سرور سره بندیانو مسله ده څرنګه بسول کو یعنی هغه سول شرایط بسوی او داغه په خوا کې حکومت غواړي چې خپل انکشافي پروګرامونه جرګې ته وړاندې کړي نو زمونږ د نن ورځې بحث په دې باندې چې دا جرګه رښتیا ده د ستونزې د حل لپاره غواړي چې دایره شي او کنه نور اهداف هم لري زمونږ انکشافي پروګرامونه دغه انکشافي پروګرامونه دي نو بیا هغه ته خو لازم ده چې دا پنځه کاله زه پوره کړم که څنګه قصه ده په دې باندې بحث کوو په دې بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی نصرت اقبال د سیاسي شنونکي همدارنګه موږ سره د لندن نه ملګری دی ښاغلی حبیب الله جانبدار د سیاسي شنونکي دواړو سره په همدې موضوع باندې بحث کوو ستړي مو شئ په خیر راغلی جانبدار صاحب اول که تاسو نه بحث شروع کړو جرګه اول کې دغه خبره کېدل چې د سلور سوه بندیانو د خلاصون لپاره دا جرګه غوښتل کیږي اوس نور مسایل مر سره یادېږي مثلا حکومت خپل انکشافي پروګرامونه ملته تشریح کوي چې د هغې په اسلام ملاتړ وخلي زما سوال دا دی هغه ورځ اشرف غني په بغلان کې ویل چې دلته زه په سلور میاشتو کې بند جوړوم یا ویل چې کونړ او نورستان او لغمان به سره یو ځای کو مطلب دا به ون اخلو او د دې ځینه به هند ته برق صادر کو که رښتیا ډاکټر صاحب دغسې کارونه کوي نو خو بیا دغه نه ملاتړ د خلکو سره شته چای مخه نیولې ده داسې کارونو ملاتړ دپاره جرګې ته ضرورت شته او که نه څه فکر کوئ د لوی او بخونکي خدای په نامه ځواک صاحب تاسې ته اقبال صاحب ته او د کابل نیوز درنو لیدونکو ته سلامونه درناوی او احترام تقدیموم تاسی پیگی چی لوی جرگه دی افغانستان عالی ترین حقوقی مؤسسه ده لوی جرگه دی افغانانو لپاره دا صرف یو فریز یا یو عبارت نده بلکه دا یو ملی تاریخی حقوقی پرستیج او دا داس یو مقام ده چی همیشه باید دی درناوی وسی او ستر تصمیمونه د لوی جرګې د خوانه باید ونیول سي اوس نو موږ راځو دې ته چې ښه د دغې جرګې رابلل چې دوی ورته مشورتي جرګې نوم ورکړی ګټې کومې دي او اضرار یې کوم دي یعنې که یوه لحظه له جانبدارۍ نه زه راووزم او بې طرفانه ووایم باید موږ د دعا د جرګې ګټې او منفعتونه او اضرار یې په دغه وخت کې د دایرې دواړه وڅېړو بیا وروسته ویلی شو چې ښه نو څه باید وشي لومړی ګام کې وضع اضطراري ده لس میلیونه افغانان د عامه روغتیا د وزارت په وینا لس میلیونه زیات افغانان په کرونا مبتلا دي فقر بېداد کوي امنیت نشته جګړې ادامه لري د جلال آباد حادثه تاسې ولیده انفجارات او د داعش نه خبرې او په بل طرف کې مشوره هم لازم ده خصوصا د خلکو سره متنفذینو سره مشرانو سره ولې په عمومي مسله اوس هغه مسله یا اجندا چې جرګې لپاره دوی مشخصه کړې دا واقعا هم د جرګې د رابللو اړتیا لري او که نه مسله چې د زندانیانو ده دا تر ډېره حده پورې یوه حقوقي تخنیکي موضوع ده نه دا چې یوه ډېره لویه سیاسي او ملي ستر اهمیت ولري یعنې د یوې حقوقي تخنیکي مسلې د حل دپاره لازمه ده چې مسلکي
ډلو ته او خبیرو اشخاصو ته مراجعه وسی. دې باندې طالبان هم ښه پوهېږي او زمونږ مقننه قوه او خصوصا قضایه قوه په دې باندې ښه پوهېږي. که دلته د عقلعبدي ادعا موجوده ده چې خدای تعالی خالق د زمین و زمان او د مونږ ټولو ده، هغه ځان ته اختیار نه ورکوي چې عقلعبد وبښي، نو دغه خو بیا معلومه خبره ده چې رئیس جمهور یې نسي بخلی، هیڅ فرد یې نسي بخلی، مګر هغه څوک چې صاحب د حق ده. د دغې موضوع د روڼتیا دپاره باید د طالبانو د حکومت ګډ هیئت د قضایه قوه او د خبیرو متخصصو حقوقدانانو په ګډون باندې باید دا دوسیه د دوی څېړل سوی وی، او هغه څوک چې عارضین دي هغه راغوښتل سوي وی، نو بیا د دوی سرنوشت تعینېدای سو. دا یعنی موضوع سوی جرګې ته اړتیا نه لري. حقلبدان وروسته بحث کوو جانبدار صاحب، لیکن دغه دوه مسلې نورې چې ورسره اوسې نقلولی چې څنګه به سوله کوو، دا د څنګه سولې خبره به د مذاکراتو په جریان کې تعینېږي، یو توافق ته به رسېږي او که نه جرګه به فیصله کوي، او بل انکشافي پروګرامونه به ورته تشریح کوي، دا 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 څنګه ارزوي؟ بله خبره خو دا ده ځواک صاحب چې مخکې یوه مشورتي جرګه جوړه سوې وه، د هغې جرګې په پایله کې د اوسنینیت پر بنسټ باندې ځینې زندانیان هم آزاد شو، تر 1500 زه فکر کوم څونه وه، هلته د سولې په اړه باندې هغه خطوط مشخص کړي دي. نو دا که دوی د تکرار احسان دپاره راغواړي دا بېله خبره ده. سوله خو معلومه ده، په سوله کې خصوصا د مسلمانانو لپاره کوم اضافي شروط د بیا د سولې لپاره د مذاکرې د پیلولو لپاره اضافي شروطو ته قطعا اړتیا نشته او نه جواز ته. نو دا که اوس د وخت وژنه یا د زمان ګټل یي او یا یو ډول په اذهانو کې د تبلیغاتي کار د طریقه یو ذهنیت جوړونه د ځان لپاره یي، نو دا بېله مسله ده. ولې تاسې مصارف امنیتی تا اغای مشکلاتی او دی کورونایی ریسک دا چه مطالعه که پا تناسب دی دغی اجندا دی دغی لوی جرگی را بلل دی ما پا فکر ارتیای نلیدل کرد. نو بیا اولی بیا نو چه هدف تاقید؟ یو کار تا چه ارتیای نلیدل کیگی او حکومت که نو یو هدف خوب تاقیبه نو چه هدف خواهی؟ نو مانا دی خبری داده چه دوی غواری د خپلو تخنیکی مشکلاتو او د خپلو حکومتي بې کفایتیو پړه ولس ته راجع کړه او له ځان نه دغه ګرمه بچ کړي، نو دغه تعبیر ته کېدی شي، بل تعبیر خو نه شي کېدی. صحیح، یوازې په عامیانه اصطلاح رسنیو په اجتماعي رسنیو کې څه یادمه سوده چې یادېږي، وایي چې غواړي د وړو پوزه ځان ته کېږي. ایا رښتیا هم دا مسله ده؟ حقپال صاحب د وړو پوزه خبره ده، او که د وړو پوزه خبره وای ولې ورسره د انکشافي پروګرام او نور د سولې څرنګوالی اجنډا کې شامل شوي دي؟ حکومت څه هدف تعقیبوي د دې جرګې نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام تاسو ته جنبدار صاحب، قدرمنو لیدونکو ته. زه فکر کوم ځواک صاحب چې د ولسمشر غني او د دې لومړی حلقې چې د افغانستان په منابعو بیت المال باندې منګولې لګولي وو، یو ډول چورې پیل کړی. د لویې جرګې راغوښتل خو یو زما په نظر سره فعلاً یو بې معنا او غیر ضروري کار ده، حتی یو غیر قانوني او ډیر پر مصرفه کار و چې ولسمشر غني اراده وکړه په څو دلیلو سره. یو دره تاسو پوهیږي چې افغانستان کې عملا اور بل دی، یعنی شل کاله کېږي چې افغانان په داسې اور کې سوځي چې شاید نړۍ کې کم ساری ولري چې داسې اور کې د موږ وسوځو. دومه خبره دا ده چې ولسمشر غني او د ده ملګري اراده د دې نه لري چې په افغانستان کې د رښتینې سوله، ثبات او امنیت راشي، ځکه دا شی دی نه غواړي چې د افغانستان په واقعي سوله، امنیت او ثبات کې د اشرف غني او د ده د جنبدار صاحب خفه نه شي، هغه غربي سیاحتي افغانان چې افغانستان ته راغلي وو دلته چور پیل کړی ده، د هغوی خیر او مصلحت پکې نشته. جنبدار صاحب ډله کې نه ده، خدای دې نه کړي چې دی ما ویل چې خفه نه شي.
ان شاء الله دا جنابدار صاحب خسړای ده. نو دی دغه خلکو په دې کې نه خیر سته نه مصلحت شته او ځان بیگانه احساس ویل دینه. زه فکر کوم د ولسمشر غنی دغه فرمایشي لوی جرګه دا فرمایشي لوی جرګه ده، یعنی دا کم قانونی حیثیت څه لپاره ده؟ اساسي اوس دا چې قانونی ده نه، دا یو هدف خو تعقیبی هدف زه فکر کوم دا ده. یوازې اوس جانبدار صاحب ویل چې یوازې دا ملامتیا ځکه دا خلک خلاصیږي، دا خو ملامتیا لري او دغه ملامتیا نه ځان خلاصول غواړي. زه داسې فکر کوم جناب ځواک صاحب چې حکومت د حکومت مشرتابه د ملامتیا پروا نه ساتي، هغوی یو ملامتیا ساتي چې امریکایان دوی ملامت نه کی پر اختیار سره. نور د موږ د ملامتیا، د تاریخ د ملامتیا، د ټول بشر د ملامتیا پروا نه ساتي او نه دوی ته کوم معنی او قیمت لري. زه فکر کوم د حکومت اراده دا ده چې څو هدف لدی غنه لاسته راوړي لدی جرګې نه. یو دا ده چې زما پیشبینی داره چې په دغه جرګه کې به دغه ذهنیت مطرح شي چې ته دا بحث ته نه دی جرګې له ادرسه دا غ پورته شي چې ته 15 کال حکومت باید وکی ځکه دغه پروګرامونه لري. بله، ته باید دا به دا 15 کال باید ته پوره کی. دوم، طالبانو سره که خبرې هم کیږي، مذاکرات کیږي، نو طالبان باید د حکومت برخه شي، نه دا چې موږ یو دریم حکومت خواته لاړ شو. دوه، دریمه خبره داره چې د دې جرګې نه به غږ پورته کیږي چې د موقت حکومت او سرپرست حکومت او بوري حکومت خبرې باید نه وي، دا بحث نور منتفی ده او په اصطلاح د افغانستان خلک دا نه غواړي. موږ ولس منتخب ولسمشر لرو، په اصطلاح موږ رایه ورکړې ده او د موږ د رایه په ترڅ کې منتخب حکومت رامنځته شوی، موږ رئیس جمهور لرو، موږ نه غواړو چې وبخي. بیا په اصطلاح یو نامشروع، البته دوی په اصطلاح او یو بې برخلیکۍ خواته لاړ شو، دا به بل بحث وي چې د جرګې له ادرسه به راپورته شي چې لامدا اوس نه حکومت په اصطلاح هغهته مالګه څټي چې دغه شی واوري او دغه ذهنیت هغوی ته ورکړي چې دغسې شی باید د جرګې له ادرسه راووځي. بل بحث جناب ځواک صاحب چې د دې جرګې نه به راووځي او دا به د جرګې په نوم تمامیږي چې دغه بندیان یا خوشی شي یا نشي، یعنی دا مهمه نه ده. خو کله چې تاسو دا درې څلور مورده قید کړئ هلته، که حتی تاسو دا زندانیان هم خوشی کړئ، نور نه د سولې پروسه معنا لري، نه اوربند بیا په اصطلاح خپل محتوا ساتي او نه به دا لړۍ بریا ته ورسیږي. ځکه چې کله ته دا ور بند کړي، موقت حکومت ور بند کړي، ولسمشر غنی خپل 15 کاله باید پوره کړي، دا چې دای ظاهرا د ځین انکشافي پلانونو او برنامو دا خو ټول دروغ دي. یعنی زه درته وایم په ډاډ سره، نه که ته رښتیا وي، نه نشته رښتیا صحیح، زه نه وایم چې اوس دروغ که رښتیا دي، حتی فکر وکړه چې رښتیا دي. ما ویل چې اوس که سمنګان کې په سلون میاشتو کې د بند د برق بند جوړی یا د اوبو بند جوړی، خو نور خو خبره ده جوړ دي که نه. یا کونړ او نورستان او لغمان سره نخلی او هند ته برق ورکوي، خو ودي کی کنه؟ یعنی دې ته د جرګې ضرورت څه دی؟ خو ما درته ویل چې جرګه داسې کیسه ده، دی خو اوس اراده دوی مخکې له مخکې فیصله کړې، تصمیم یې نیولی ده. فقط دغه درې څلور مورودو ته چې زه نه غواړم تکرار یې کړم، دې ته باید ولسی اړخ ورکړي چې سبا هم په کور دننه په اصطلاح سیاسونو مخالف جهتونو لورو ته هغه د یو سپر په توګه وړاندې کړي، سیمه ییزو هیوادونو ته هغه د یو سند په توګه وړاندې کړي او په اصطلاح نړیوالې ټولنې ته هغه د یو سند په توګه وړاندې کړي چې دا زما خبره نه ده، زه د قدرت علاقمند نه یم، زه د قدرت او د پیسو او د چورو چپول لیونی نه یم. دا ګوره د افغانستان ولس ما ته دغه په اصطلاح ویلي زه همغه کومه، ځکه هم 2000 یا 3000 یا 5000 خلک ما راغوښتي وو. یعنی خبره دغه شی ده چې غواړي دی ولسی مشروعیت، یعنی د بندیانو د مسلې حل نه دی اصل هدف، 15 کاله یا د خپل دوره مکملول اصلي خبره ده شی ده، د جرګې اصلي هدف دا ده. لیکن په دې جرګې باندې دا کار کوي شي کنه؟ ته دا جرګه ورسره مرسته کوي شي د 15 کاله خپل پوره کی یو شی زو وایم. په اساسي قانون کې چې کله تاسو د لوی جرګې فصل ته ورځي، هغه بحث کوي درې مورده مطرح کیږي. یو خدای دا چې د تعدیل د اساسي قانون لوی جرګه ده. دوم، کله کې ولس رئیس جمهور محاکمه کیږي په خیانت او په ځینې نور مورد دی، بل مورد ده. دریم مورد د علیا یا د سترو ګټو مسله ده.
لیکن دی مشورتی جرګی په نامه مونږ هیڅ نه لرو یعنی په هیڅ قانون کې نه لرو او نه کوم قانوني صلاحیت د جرګه لرلای شي چې د ته وایي بخنه غواړم زما سوال ده چې احیانا که شرایط او وضعیت دغه سی وی چې بلاخره د حکومت باید یو بل حکومت خپل ځای پرېږدي ځکه مونږ دا وایو چې دا خپل وخت پوره کول غواړي یعنی خطر دا شته چې د وخت مخکې د حکومت د منځه لاړ شي نو که شرایط او وضعیت او د امریکا ارادې نه نیولې په افغانستان کې سیاسي وضعیت ټول دې خواته ځي چې دا حکومت باید خپل ځای نوي حکومت ته پرېږدي بل حکومت ته نو دا جرګې ژغورلی شي که نه خو دا ډېره مهمه پوښتنه ده جناب زواک صاحب زموږ ولس باید په دې سر خلاص کړي سیاستوال به ډېر هم که چېرته د امریکا اراده چې اصلي شک او تردید د امریکا په اراده ده او دغه نفاق او په اصطلاح دو مخي او درې مخي چې کوي د امریکایي دولت دلته په افغانستان کې کوي که چېرته د امریکا اصلي اراده رښتیا هم د سولې وایي زه فکر کوم د افغانستان انتخابات نه کېدل بیا انتخابات نه اعلانېدل ولې اوس هم یعنی په کوم حالت کې چې مونږ اوس واقعي یو زه ډېر یعنی جدي شک و تردید او سوال لرم چې اصلي کیسه د امریکایانو په لمن کې ده د امریکایانو په اصطلاح په سپینه ماڼۍ او په پینټاګان بهرنیو چارو وزارت کې پرته ده چې هلته څه کیسه ده هلته څه اختلاف د نظر ده هلته په اراده کې وروسته په دې باندې بحث کوو جرګه د دې مخه نیوی سي کنه هلته څه دي ځکه چې عمومي بحث چې موږ په رسنیو کې ګورو سیاسي احزاب او دریځونه ګورو په خلکو کې بحث ګورو هغه دغه جرګه یو خنډ بولي د سولې په وړاندې لیکن د امریکا سفیرونو ملاتړ کړی دی یو شمېر نور هیوادونو نو د امریکا سفیر د دغسې جرګې نه ملاتړ ولې کوي په ده باندې به وروسته وغږېږم خو جانبدار صاحب کره شو دغه ته چې رښتیا هم دا د بندیانو مسله چې ده دا مهمه مسله ده رئیس جمهور تصمیم نشي نیولی او حقالت خبره ده بالاخره آیا رښتیا هم داسې ده و که نه مثلا زه یو څو مثاله نور ویم دوستم باندې اشچی دعوه درلودله هغه حقالب دعوه وه هغه دغسې دعوه وه چې په یو شخص باندې د تجاوز دعوه هغه ویلې په ما یې تجاوز کړی دی هغه محکمې ته هېڅ محکمې په هېڅ فیصله ونه کړله خوشي کېدل خو لا پرېږده مارشالي ورته ورکړل شوله قیصاري په نیولو باندې زمونږ یو درجن نه زیات پولیس او د امنیتي ځواکونو منصوبین شهیدان شول هغه بیرته چا وبخه کومې محکمې قیصاري وبخه دا صلاحیت د کومه کچه قیصاري وبخه نه یوازې چې وبخه بلکې امتیازات ورکول کېږي همدغسې دا یې اوږد لست دی بلې علیپور دی شرایي دی همدغسې یو اوږد لست دی چې اوس ټول سړی نه شي یادولی دغه کسان او د ده په خوا کې دا 4600 طالبان چې دي دا خو د واده محفل ته نه و راغلي جګړې ته راغلي وو خلکو وژلې ته راغلي وو دا خلکو وژنو دوسیه چې ده دا حق العبدي ده و که نه ده هغه دې په کوم اختیار وبخل یعنې دا 4600 نفر دې په کوم اختیار وبخل قیصاري دې په کوم اختیار خوشې کړو جنرال دوستم دې په کوم اختیار خوشې کړو او بیا دې مارشال کړو چې اوس مشکل په دې 4600 نفرو کې دی زما سوال دا و چې یعنې دغه کوم کسان چې دوستم نه نیولې قیصاري پورې در مارشال دوستمه پورې چې حقالبدي دوسیې ورباندې وي هغه خوش شول دا 4600 طالبان چې په جګړه کې نیول شوي وو هغه دې په کوم اختیار خوشې کړل چې اوس مشکل په دې 4600 کسانو کې دی او هغه ته جرګه راغواړي نو عرض می داده چې ما مخکې تاسو دا مطرح کړی چې دلته که په مشخصه توګه حقالبدي ادعا موجوده وي ولی یو تفاوت شته دا باید له یاده ونه باسو چې د دغو طالبانو په اړه چې مجازات مشخص دي د 150 نه زیات په اعدام محکوم دي د 150 نه د 100 نه زیات فکر کوم په مخقره موادو په توکو په دې او دا د محکمې وروستۍ پرېکړه ورباندې شوې انسعلیپور قیصاري افراد صفات کړه علیپور خو میدانډېر زیات کړی او حقالبدي ادعا پې موجوده ده او هغه یې د دویم معاون په ضمانت پرېښود سیاسي جوړجاړی دا خبره
بیخی د دوی نیتونه اوس د سوال ور دي ستاسو پوښتنه ډېره مواجه ده لیکن په تخنیکي او حقوقي لحاظ باندې دغه قضیه دغومره ستره نه ده چې لویه جرګه دې ورته راوغوښتل شي بلکې دوه غوټه وایي چې په لاس خلاصېږي څوک یې په غاښ نه خلاصوي نو دې د حل دپاره امکانات موجود وو چې دوی تخنیکی ټیمونه توظیف کړي ولې معلومېږي هماسې چې حقپال صاحب ویلي چې خپله د امریکا په نیت باندې شک ده خپله امریکایان دغه لوبه تنظیموي او رهبري کوي او مخته یې بیایي نو سوال خو هغوی ته راجي کېږي بلې بله سوال هغې ته راجي کېږي صحیح ده په دې باندې بحث کوو چې امریکا څه هدف لري نو اوس د حکومت په نیت که خبره وکړو آیا حکومت فقط د امریکا د هدایت په مطابق د ستونزو جوړي او کنه دا حکومت په خپل هدف هم لري ځکه یو چې دا د شک کوي چې قدرت کې د پات کېدلو په خاطر باندې اشرف غنی حال ځله کوي چې که یو ورځ او یو ساعتم پات کېږي دا ورته غنیمت دی نو ګوره د قدرت پات کېدو خو په ټوله نړۍ کې دا تجارب موجود دي کله چې په یو هیواد کې بحران مشکل پرابلم راځي هغه چې دیموکراتیک نظامونه لري یعنی په دیموکراسۍ باندې مبتنی نظامونه لري په هغې کې مخکې له وخته بیا انتخابات کېږي دغه انګلستان کې همداسې له یو کې کې همداسې وسول نورو اروپایي هېوادو زموږ همسایه هېوادو کې چې کله یو معضله رامنځته کېږي بنبس راځي بیا انتخابات رامخته کوي نو اوس دوی که هر څه وغواړي کله چې په انتخاباتو یا په تغییر باندې بحران حل کېږي خدای مجبوره ده چې غاړه ورته کېږدي خو په دې شرط چې د ده حامیان یې ومني دوی یوه ورځ هم په اقتدار کې نشي پاتې کېدلی چې امریکا ورسره موافقه نه وي یعنی لوبه د امریکې په لاس کې ده حکومت ته ډېر سوال نه راځي بلکې نړیوالې ټولنې ته دا سوال ډېر راځي درست نو ستاسو په نظر نړیواله ټولنه څه هدف تعقیبوي مخکې ما نړیواله ټولنه عرض کړم نړیوالې ټولنې خو د افغانستان ملي حاکمیت نقص کړ دوی تر 15 زیات هیوادونه د جهان ثروتمندترین هیوادونه مثلا دا جاپان ده او دا انګلستان ده امریکا ده کانادا ده استرالیا ده جرمنی ده دا ګوره دا 19 کاله په افغانستان کې استخباراتي نظامي ډیپلوماتیک حضور لري لیکن تاسو تر اوسه ترافیکي اشارې په کابل کې نه لرئ تاسو تر اوسه پورې پاکې اوبه نه لرئ دا ولې دا تا کوی چې نه دا ټول افغانان ملامت دي خیر دغه نړۍ له دغه ملامت افغانان نه ولې حمایت کوي خدا دوی راوستې دي په ملت مسلط کړي دي او بالاخره د موږ له دغه جغرافیې نه د خپل به ملي رقابت نه ګټه پورته کوي او قربانیان یې موږ یاستو افغان وایي سر په ګریوان کې که طالب باید بې له شرطو بې له شروطو نه راشي مذاکره وکړي چې تر څو د دې بهرانیانو د وتلو زمینه مساعده شي زه خو دا ټکی یادومه او څوک چې سالم فکر کوي ملي دریځ لري په افغانستان کې دوی باید یو بل ته سره لاس ورکړه دا وضعیت باید موږ صحیح درک کړو چې موږ سره نړۍ څه ډول لوبه کوي او یک بام او دو هوا په شکل باندې دغه به ملي حقوق چې دي کله زموږ په اړه مراعات شوي دي ملامتي ټول په خاطر دا مهم سوال دی دا مهم سوال دی چې که رښتیا هم حکومت د دغه نه د یو پلمه په توګه استفاده کوي نو خو طالب ورباندې ولې ټینګیږي یعنی طالب هم په زوره پلمه ورکوي حکومت ته یا بهرنیانو ته که څنګه بالکل طالب باید دا ورته ووایي چې بلکل در سره دي تر دوه میاشتو درې میاشتو راځه چې مذاکره وکړو طالب که په ځان باور لري طالب که د خلکو ملاتړ فکر کوي چې ورسره ده خو په جرات باید راشي مذاکره ته اوربند د دایمي مو سره اعلان کړدغه سوال موږ مختلفو بحثونو کې مطرح کړی دی هغه کسان چې د طالب د دریځ نه دفاع کوي هغه یې وایي چې طالب دریځ دا دی چې که اوس موږ شاته قدم واخیست انعطاف هم وښودو بیا به حکومت په هره مسله کې ودرېږي او طالب به مجبوروي چې هغه خپل دریځ نه تیر شي نو دا ورته یو امتحاني غوندې دوسیه ده چې نه طالب په دې کې شاته قدم ځکه نږدي چې بیا دغه حکومت به بیا په هر قدم کې داسې مشکل جوړوي دغه څونه مواجه خبره ده دا خو مواجه نه ده دا مواجه ځکه ده چې طالب د افغانانو ژوند له ټولو مهم ده څه چې راسي ووایي چې قربان کوم سوله منم مذاکره کوم خو ولس در سره درېږي نو حکومت خو تا تجرید که په دې صورت کې او ورته ووایه چې راځه انتخابات کوو ټول خلک تا سره ودرېږي دا خو اسانترینه بهترینه او کم مصرفینه لاره ده او شرعي لاره ده درست مننه اوس یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو